د کینوا د ماستر کلاس په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته وښیو چې څنګه کولی شو ځان لپاره د یوټیوب تمبنیل جوړ کړو. یعنې که ستا ایډیټینګ زده یي او که دې نه یي، یا که ته مطلب استاد یې او که ډاکټر یې او که هر څوک یې، خو په ډېره ساده او بهترینه طریقه باندې ځان لپاره تمبنیل جوړولی شو. تیار فارمیټونه دي، ما ورته ځو لږ تغییر پکې راولو، خپل انځور ورکوو، لیکل ورته بدلو او د ځان لپاره یې استفاده کولی شو. دا چې څنګه کار کوي سکرین ته راشئ. سکرین ته چې رالو دلته به موږ اوس کینوا خلاصه کړو. تېرو ویډیوګانو کې مې تاسو ما ښودلي وو چې دغه اولنۍ وینډو چې راشي، مطلب دلته موږ اوس دوه چوایسه لرو. یو له دې ځای نه هم کېږي چې مطلب تاسې کریټ ووهئ، او له دې سوشل میډیا نه هم کېږي. هر یو چې تاسې ووایئ. زه مثال خبره په کریټ اوس کلیک کوم. دلته چې کلیک وکړئ تاسو ته دغه دی هغه کوم شی چې ستا مطلب ډېر په کارېږي تاسو دلته مخې ته ښایي. موږ غواړو په تمبنیل کارو. په تمبنیل چې کلیک وکړو دلته اوس موږ ته مختلفې ټاپک راځي. اوس زموږ او ستاسې تمبنیل د څه باره کې دی. تاسې کولی شئ دلته خپل ټایټل سرچ کړئ. اوس فکر وکړه همدا ویډیو زموږ د یوټیوب تمبنیل باره کې ده، نو موږ کولی شو ورته ووایو چې موږ ته یو تمبنیل جوړ کړه چې د یوټیوب تمبنیل باره کې په کینوا باندې. صحیح ده. کریټ ا یوټیوب ویډیو ټایټل هاو ټو تمبنیل وذ کینوا. دا دغه لږ معلومات به ورته ورکوي او دا به سرچ کوي. چې موږ سرچ کړو مختلف ډیزاینونه به تاسو ته راشي. تاسې چې هر یو خوښېږي ځان لپاره ترې استفاده کولی شئ. اوس فکر وکړئ مثال خبره دغه فارمیټ زما خوښ شو. همدغه ډیزاین اوس فری هم دی او زموږ خوښ شو. اوس فکر وکړه موږ یې د ځان لپاره استفاده کوو. د همدې ویډیو لپاره زه یو تمبنیل جوړوم. اول به ترې دا انځور مطلب لرې کوو او د ده لپاره به خپل انځور راوړو. اوس فکر وکړه ما دغه انځور دلته راوړو. د ده لپاره زه باید بیکګراوند ریموو کړم او دا به دغه شان ته غټ کړم. دا ګوره اوس تاسې دلته مثال خبره کینوا آیکن هم شی راوړلی. یا دلته ما سره تیار یو ځای کې شته دی مثال خبره ده، دلته په ځای باندې زه دغه راوړم. لږ تغییر به پکې د ځان په دغه باندې راوړئ چې مطلب لږ نور هم زبردست شي. داسې هم کېدلی شي چې صرف ښکاره شي، یا که ته غواړې مثال خبره نورې هم وړوکې کې دا هم کېدلی شي. دا به درېسته کې دا ده how to design free thumbnail with Canva. زه ورته لیکم مثال خبره with Canva یا مثال خبره with او دلته زه ورسره بیا دا کار کوم. دا لیکل به زه مثلا د یو طرف ته کړم او دلته ورسره دغه کار کوم چې مطلب نور هم یو دا کیسه زبردست شي. او تاسې کولی شئ مطلب دا ځان لپاره دغه شان ته غټ هم کوئ، یا دا مطلب چې هغه د مخکې څخه هم و دا ګوره دا هم کېدلی شي. دا لږ پورته وچلوه، دا هم وکړه. ګورئ بیخي یعنې د منټونو په حساب باندې موږ مکمل تمبنیل جوړ کړ. اوس که دا هم ستاسې نه خوښېږي په دې پیج باندې کلیک وکړه ایډ پیج باندې. اوس دلته سرچ کړه مثال خبره لایټ بلو ګریډینټ بیکګراوند. اوس مثال خبره موږ بیخي خپل جوړو. دغه یو بیکګراوند زما خوښ شه ځکه دا تقریبا کینوا ته ورته دی. دا زه ځان ته راوړم دلته دا انځور راخلم کاپي پیسټ کوم یې دلته لاندې راوړم. صحیح ده. دغه لیکل زه راخلم او ځکه تیار لیکل شوي دي دا هم دلته لاندې راوړم. دا لوګو هم راوړم. اوس دلته نه هم تاسې شی راخیستی دي نه، خو مطلب دلته تیار شته دی. زه غواړم چې لږ اسانه شي او ویډیو غټه نه شي. صحیح ده. ته کولی شي مثال خبره که دا غواړې دغه کلر یې بدل کړي، دا مثال سور که ورته. صحیح شو. ګورئ څومره زر اسانه ښکلی او زبردسته تمبنیل، یعنې د منټونو په حساب باندې. هېڅ ضرور نه ده چې مطلب ته د یو ایډیټر یې چې هر څوک یې خواري کول پکار دي، لږه زده کړه کول پکار دي، مطلب اخوا دېخوا ویډیوګانې کتل پکار دي او راشه له همدې استفاده وکړه. بل دویمه خبره که چېرته تا سره آیډیا نه وي چې څه شی ورته ولیکمه د تمبنیل لپاره، کله کله سړی حیران پاتې چې پرې تمبنیل څه شی ولیکم. ځکه تمبنیل د یوټیوب لپاره تر ټولو هغه مهمه برخه چې ده تمبنیل ده. کله چې تا ته ویو راځي د تمبنیل په سر درته راځي. نو دلته کینوا خپل ای آی هم لري، له ده هم استفاده شي کولی، یا د چټ جی پي ټي نه هم استفاده شي کولی. مثال زه دلته کلیک کوم give me some idea for the title. بس لږ انتظار به ورته وکړئ. انتظار نه وروسته به تاسو ته یو آیډیا درکړي چې مطلب څه شی څنګه شي او څنګه باید جوړ شي. اوس وګوره دلته تیار دله. دلته موږ پوښتنه ترې وکړه چې مطلب موږ ته یو څه فیډبیک یا یو آیډیا راکړه. نو موږ ته دغه شان راکړه. ګوره تمبنیل میډ ایزي یا کریټ آی کچینګ تمبنیل، کویک تمبنیل ګایډ،
تاسو مطلب چې هر یو خوښیږي دلته ځان لپاره استفاده کولای شئ. نو دغه زموږ د کینوا تمبنیل چې څنګه د ځان لپاره بهترین او ښکلی تمبنیل جوړ. نو په دې هیله چې یو څه مو د ویډیو نه زده کړي وي، ویډیو مو خوښه شوي وي، که کومه غوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې وکړئ، او کومه ویډیو خوښه شوي وي مخکې له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. له ده نه وروسته زموږ ویډیو به په بینر او لوګو جوړولو باندې راځي چې مطلب خپل د یوټیوب لپاره څنګه ښایسته او ښکلی پروفیشنل بینر جوړ کړو یا ورته لوګو جوړ کړو. نو تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.